دي ولايات دخمان بولي دي غا په مقابل کې دي غا کور می بمبارد کې غا می بندي کې غا می بګرام ته ولا غا می ګونتنول ته ول او ته می مسؤول کړ چې خپل ګټي وکړنه ته په اتمانه ممنون اوسې ډیر مننه کوم خروټ صاحب شفیقی صاحب کچیرته دا خبره ثبوت شي چې مثلا لویدیز رسنۍ او افغانستان کې د جمهور رئیس کرزی خبره هم پر ځای وي چې رواني جګړې ته لمن وهي یعنی معنا دا چې لویدیز رسنۍ دلته چې یو بل ډول حالت خپلول غواړي بل خبره دا ده چې په افغانستان کې کورنیو رسنیو ته هم اشاره کړې ده چې دا د لویدیزو خبرې چې دوی خپروي او د لویدیزو خبرو ته چې دوی ډېره لمن وهي نو که چېرته دا مسله حقیقت وي نو فکر نه کوئ چې زموږ په هیواد کې ځینې رسنۍ هم د لویدیز لخوا تمویلېږي تاسو څه نظر دی؟ دا ډېره واضح ده ډېره برعلاه ده په افغانستان کې دغه نوی نظام چې د بند کنفرانس نه وروسته د بند پریکړو نه وروسته منځته راغلی په دې کې دغه ډیموکراسي او د بیان ازادي چې د یو شعار په حیث راپورته شوی او نظام د هغو په بنسټ جوړ شوی نوې رسنۍ ټولې د همدغه نظام تر سیوري او چتر لاندې چې ایجاد شوی یې ټولې نه د افغانستان د طبیعي منابعو نه سرچینه اخلي نه په طبیعي شکل د موږ د ملت د ضرورتونو د سطحې په کچه راپورته شوی دا ټولې یو په یو د یو قسم په انجویي شکل په تپل شوي شکل په شعاري شکل د غرب د خاصو کړیو د خوانو دلته تمویل شوی او منځته راغلی او د همدې دپاره راغلی چې دغه نظام که ښه وي او که بد چې دوی یې څه رقم توجیه غواړي هماغسې یې توجیه کړي هماغسې یې توضیح کړي همدغسې یو ذهنیت خلقو ته ورکړي هغه وخت چې دوی ضرورت دا و چې نظام فعلا ظاهرا صفتونه یې وکړي هره ناروا هره بده چاره چې کېده هغه ښه توجیه کېده د ډیموکراسۍ وده وه د نظام د ولسواکۍ پخېدل و پول په پول وړاندې تلل و کله چې د نظام د ځینو اړخونو مثلا د رئیس جمهور د ولسمشر کرزي او د خارجي قوتونو او خارجي لوریو تمام په دونو مسایلو ټکرونه راغلل ځینې اعتراضونه راغلل د ملي ګټو په دفاع کې د کرزي د خولې نه خبرې ووتې د افغانستان د ملت د مظلومیت نه یو څه دفاع وشوه دغه وختونه مسله بدله شوه په خارجي بهرنیو رسنیو کې هم په داخلي رسنیو په داخلي هغو رسنیو کې چې بخوار یې همدغه پردي ډالر دي پردۍ پیسې دي د هغو لهجه هم همدغسې شوه په افغانستان کې متاسفانه زه په دې معتقد یم ډېر برله وایم چې متاسفانه په افغانستان کې د یوه کوږ نظام بنسټ په بون کې کېښودل شو همغسې کوږ ولاړ تر اوسه پورې په هغو بنیادونو روان دی چې هغه د موږ جامعه د موږ ټولنه د بدبختۍ خواته نږدې کوي خوشبخته کولی نه شي په دې کې په خپله د افغانانو مسؤلیت هم دی چې مخیره وګرځوي د هغه نه بهرنیانو متاسفانه په دې کې ډېر بنیادي رول درلود د بهرنیانو ټول اړخونه یې د میډیا نه نیولې تر سیاسي لوریو پورې دا ټول په همدغه جهاد کې توظیف و او هغوی د خپلو پروګرامونو او د خپلو اهدافو په لپاره منظمې طرحې درلودې په هغوی منظم ګامونه اخیستي د موږ بدبختي دا وه چې یوه لویه برخه هم په غلط فهمۍ کې وه چې نړیواله ټولنه راغلي موږ سره خدمت کوي موږ ته خدمت کوي او دا د موږ د خدمت لپاره راغلي دې نه غافل وو چې هغوی خپل اهداف لري هغوی د خپلو اهدافو دپاره راغلي حتی سره د دې چې دا خبرې کېده چې دوی به خپل اهداف لري خو موږ سره شریک اهداف لري دغه دې اوس ثابتي چې غربي دنیا دلته خپل اقتصادي سیاسي اهداف لري د افغانستان ډېر مهم لومړیتوبونه دوی ته ارزښت نه لري په افغانستان کې د مستقل هیواد په حیث یولس کاله پکې نظام چلېدلی دوه انتخابي ریاست جمهوري دورې پکې تکمیلي دوه د پارلماني انتخاباتو دورې پکې دغه دي هغه شوی دي اوس هم خارجي قوتونه دلته ځانګړي زندانونه لري په شپږ سوه زیات کسان د دوی سره بندیان دي د تعهدونو خلاف هره شپه اوس هم چاپې وهل کېږي دغه لکه مخکې چې پښتونیار صاحب وویل دا بینومه بې تعریفه بدنامه پردۍ جګړه د افغانستان په کلیو دلته شفیقي صاحب پوښتنه دا پیدا کېږي تاسو د بیان ازادۍ ته اشاره وکړله په افغانستان کې جمهور رئیس کرزی او ځینې نورې کړۍ هم په د بیان په ازادۍ باندې ډېر تاکید کوي چې په افغانستان کې بیان ازادي
داوج نقطه ته رسیدلې ده، یعنی هر څوک کولای شي چې خپل غږ تر خلکو ورسوي. خو تاسو مخکې واورې د خروټي صاحب یادونه وکړه چې نن د کابل د ښوونې روزنې د پوهنتون محصلین یوه ډله وتړل شوه، ووهل شوه، وډبول شوه، دا چې ځینې زندان ته ولېږل شوه او ځینو ته یې وویل چې تاسو پوهنتون ته ننوځئ. دا د بیان ازادي تر پوښتنې لاندې نه راولي ستاسو له نظره؟ په افغانستان کې ډېر داسې کارونه کېږي، هره ورځ کېږي، د خارجیانو دخوا نه هم کېږي، د حکومت دخوا نه هم کېږي، چې هغه نه د ډیموکراسۍ د اصولو سره سم دي، نه د اسلام د اصولو سره سم دي، نه د بشریت د کوم بل قانون په چوکاټ کې راځي. په افغانستان کې د نارواو بهیر دی، د ټولو دخوا نه څومره چې څوک زور لري همدومره متاسفانه دلته د ظلم او تیری بازار ډېره مننه، هېڅ شک نشته. درنو لیدونکو، یوه لنډه دمه لرو، له دمې وروسته بېرته راګرځو له موږ سره پاتې شي. رسنۍ خو د یو هېواد سیاسي لیدلوری ټاکي او په دغه برخه کې ډېر مهم رول هم لري رسنۍ د یو هېواد. څه فکر کوئ په افغانستان کې رسنیو دغه رول تر کومه بریده صادقانه ترسره کړی دی؟ زه فکر کوم اول په دې باندې زه معتقد یم چې موږ د نظام په جوړښت کې چې کوم کمزورتیا موږ درلودې، هغه کمزورتیا د دې سبب شو چې موږ د نظام د هدفونو صحیح استفاده ونه کړو یا د هغې په عملي کولو کې خپل امکانات هماهنګ نکو. د بده مرغه افغانستان کې د ملي هدفونو او د ارزښتونو مجموعه باید زمونږ د پالیسیو په محور بدله شوې وي، په دې مفهوم چې موږ په افغانستان کې د طالبان نظام چې ړنګ شو د هغې نظام پر ځای باید یو داسې نظام راغلی وي چې هغه د افغانستان د ملي ګټو په بنیاد باندې د افغانستان د جنگ نه د راوتو پروسه تعقیب کړی وی د خپلې ملي اجنډا په حیث، او د دې په خاطر باندې تعهد دا و چې افغانستان کې باید د جرګو یا د لویې جرګې یا زموږ د خپل هغه سنتي امکاناتو چې په تاریخي لحاظ افغانستان کې قابل د قبول دي د هغې نه په استفاده موږ د نظام د جوړولو مسئله دا محوري کړو. دنیا موږ سره په دې تعهداتو باندې و ندرېده، دلته د یو مصلحتي نظام د جوړښت لپاره کار وشو. اساسي مسله دا وه چې افغانستان کې باید کابل چې د افغانستان مرکز و دا باید غیر نظامي وي، دلته باید نظامي قوتونه که د هر چا و، که هغه د جهادیانو، که هغه د حزب دیموکراتیک خلکو، که هغه د طالبو او که هغه د ملي مستقلو جبهو په شکل کې په افغانستان کې و، دوی سره په دې باندې باید تعهد عملي شوی وی چې افغانستان کې باید کابل غیر نظامي شي، او په دې غیر نظامي کابل کې باید د یو داسې نظام ته هدفګذاري وشي چې محوري اجنډا یې د افغانستان د ملي منافعو په بنیاد باندې، د ارزښتونو په بنیاد باندې وده وکړي. که دغه هدف ته موږ وګورو، دلته خلکو رامنډې کړې، په کابل کې راننوتل وسلوال قوتونه، هماغه چا چې کابل چور کړی و هغه بېرته د چور په ګدیو باندې کېناستل. موږ کې هغه خلک چې د مصلحتي پالیسیو په اساس باندې ډېر زیات چالاک و او دوی په کمین کې ناست و، هغه په کمین کې ناست خلک چې و هغوی د بن د استفادې نه په دې محیط کې راغله. اوس ته اصلي خبرې ته راځم. اوس نو د دغسې یو نظام په جوړښت کې چې هغه د دولت د هویت په مشکل اخته ای، یعنی یو دولت چې افغانی هویت ونه لري، نو هغه دولت څنګه کولی شي چې د افغانی بنیادی مسائل و حل چه ده هغه میډیا ته ورکی؟ میډیا ژبه ده د یو نظام. نو اوس دغه نظام چې هغه ګونګی نو هغه به ژبه هم نه لري. دویمه خبره دا ده چې موږ په خپلو سیاسي جوړښتونو کې د اساسي قانون په محور باندې ولو هر څومره محدودیت درلوده، موږ باید د نظام په جوړولو کې د اساسي قانون د ارزښتونو او د هغې په بنیاد باندې خپل وظائف چې کوم مقننه قوه وه او که قضایه وه او که خپله د حکومت د جوړښت مسئله وه چې میډیا یو د هغې د برخې په شان ده، پولیس او امنیتي قواوې یو د هغې د برخې په شکل دي،
دغه ساختارونه په افغانستان کې سم او قانونمند او منظم جوړ نشو. بناءً که زمونږ میډیا ده هم په فری مسائلو کې نغښتې ده، اصلي محوري مسائل چې هغه د افغانستان د ملي اجندا په محور باندې د دې ملک د فرهنګي حدودو نه دفاع وکړي، دا دفاع په دې میډیا کې ډېره کمه کېږي. دویمه مسله دا ده چې موږ ته شکلي ساختارونه، خارجي فورمیټونه داسې ښکارېدل چې د نجات محیط خو صرف همدا ده چې اصلا د امنیت دپاره بوجېګانې د شګو نه ډکې کوي، ځان نه راتاو کوي، ولې یو مستحکمه چوڼۍ باید افغانستان جوړه نه شي چې هغه هلته د دفاع وشي. تلویزیون او رادیوګانې د سمرخ په شکل وزېږي، ولې د ملي اهدافو نه خالي یي. موږ ته شکلي مسائل راوړي، موږ په یو سلسله بې ارزشه مسائل او مفاهیم کې، یعنی ستاسې خبرو مفهوم دا ده چې حکومت په خپل هغه باندې لګیا دی او چې د چا پام نه دی. نه یوازې حکومت، فاجعه دا ده چې موږ محوري مسائل د همدې قانوني اساسي په رڼا کې چې باید په افغانستان کې تطبیقي محیط پیدا کړی وی، موږ په فاري مسائلو پسې لاړو او اصلي مسائل زموږ نه پاتې شو، او میډیا یوه د هغې برخه ده. زه باور لرم چې په میډیا کې ډېر مؤثر خلک شته، ولې څومره هغه کولی شي چې خپل هغه مؤثرتوب په میډیا کې متبارز کړي، او یا هغه وتوانېږي چې هغه نکات چې هغه د افغانستان اساسي نکات دي هغه د ورځې په مسله بدل کړي. یعنی موږ د مضمون نه خالي یو میډیا لرو، د ملي مضمون نه خالي میډیا. زه نه وایم چې ټوله میډیا باید سړی محکومه کړي، د دې که دغه وسنجول شي ریښه یې باید وسنجول شي. هلته خو تاسو اشاره وکړلې چې د حکومت ضعف، د حکومت هماغه پخوانی حالت اوس هماغه پخوانی حکومت دی په یو نوي رنګ، ستا د خبرو نه داسې معلومېږي چې په یو نوي رنګ موږ ته راپورته شوی دی، او هماغه پخواني خلک تا ویلی چې د چور په ګدۍ ناست دي چې پخوا یې کابل چور کړی او نن یې بیا د چور دپاره مټې رابډ وهلي دي. نو په دې کې به د رسنیو کاروالی او د رسنیو بې پاریتوب څنګه سړی ومني؟ اوبخیر، زه داسې فکر کوم چې اصلي مسله دا نه ده چې موږ په فري مسایلو باندې خپل بحث ته لاړ شو. زه د فري بحث طرفدار ځکه نه یم چې زمونږ وخت په فري بحثونو کې ضایع شو، زمونږ شخصیتونه په فري مسائلو کې اصلا د پښو نه خلکو وغورځول، د هغوی هغه اندوختې او امکانات چې هغه په دې اوږدو کې د افغانستان په مقاومتونو کې، د افغانستان په مهاجرتونو کې، د افغانستان په سختیو کې لا ژوندي پاتې دي، دا زمونږ ژوندي تاریخونه چې کوم دي، دا باید د میډیا په محوري محیط کې د ودې دپاره زمینه لرلودی. چې متاسفانه مونږ په فرعي مسائلو ونښتو، مونږ په شخصي ګټو کې ونښتو، مونږ د نورو یا د خارجي لاسوهنو، دلته خو د خارجي شبکو میدان دی، او دا اصلا په داسې یو ډګر بدل شوی چې قطعا ساتونکي د دې نشته، او که شته هغوی په داسې یو مشکل باندې اخته دي چې دوی د خپلو اساسي مسائلو دپاره نشي کولی چې راجمع شي. په دې خاطر د دغسې یو حالاتو نه په استفاده باندې هغه څوک چې میډیا ټارګټ کولی شي، اخیستلی شي، نفوذ کولی شي، نو اوس هغه شخصیتونه چې هغه صاحب نظر دي، هغه صاحب تحلیل دي، هغه په افغانستان پوهېږي او د افغانستان دپاره واقعا کولی شي چې د سالم میډیا دپاره زمینه سازي وکړي، د هغې محیط هغه چا ونیو چې هغه د افغانستان د منافعو په ضد هره ورځ باید د دسیسو ښکار شي، هره ورځ باید هغه مسائلو کې دا ټولنه مصروفه کړي چې مونږ د یو ورځې مسله د بلې ورځې مسلې سره ارتباط پیدا نه کړي. دغه بحران زه فکر کوم چې په افغانستان کې نه تنها چې خارجیان پکې لمن وایي، د خارجیانو هغه خلک چې د هغوی یعنی اخیستي خلک دي، هغه هم په صحنه کې ډېر متبارز نسبت اصلي دې خبرو ته بیرته راګرځو چې د همدغې مسلې د مخنیوي دپاره څه وکړي. خروټ صاحب، تاسو ته راګرځو چې تا د ډاکټر صاحب په خپلو خبرو کې څرګنده اشاره دې ته وه چې زموږ د خلکو نه هغه ملي مسایل پاتې دي، د فرعي مسایلو ځای چې دی د ملي مسایلو ځای فرعي مسایلو نیولی دی. که دغه په دغه اوسني حالت کې چې کلتوري، سیاسي او همدارنګې نظامي کړکېچن حالت دی زموږ په هیواد کې، که دغه مسالې همدغه شان دوام ومومي، څه فکر کوئ به د اغېزې به یې څه وي؟
او ګوري چې ډاکټر صاحب خبرې کاملا تاییدوم په واقعي توګه هغه اصلي مسایل پاتې دي موږ فرعي مسایلو پسې منډه اخلو عواقب روښانه ده مخکې له دې چې مثلا د عواقب باندې څو مثالونه ځوندی ځوندي مثالونه تاسو ته وایم چې د دې اصلي مسایل موږ پاتې یو.